څلور ورځې مخکې دغه کس عریضه کړې وه چې زما یو وراره ورک شوی دی. نو بیا د طب سي موږ خپلو کشفي ارګانونو ته اطلاع ورکړله، د تی تعقیب سي د دغو خلکو اختطافګرو پسې وو. نو وروسته بیا په نتیجه کې مې دغه دوه کسان ونیول. زه شعیب د اجمل زوی، څلور ورځې مخکې دوه نفرو اختطاف شوی په موټر کېنولی، ما ته ویلې زه تا خارج ته بیایم. څلور ورځې ستلی وم، کار مې راباندې کوه، او بیا ما ته ویلې خارج ته ځم، خارج ته هم بیایم. بیا د دواخانې ګولۍ سره د درې میاوزې مجاهدان پیدا کړم او بیا کور ته یې وسپارلم.